الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبسند المتصل مني إلى الإمام الهمام أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي اليماني قال باب قول الله تعالى وندع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس والأرض بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيد عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم گرامی قدر دیر و درنو عزت مند و خبو علماء کرام دی مدرسی دارون ورسک چندن گره دی دا حدیث استادان و مدرسین و دا بنات و باچکان و معلمات و دا دور حدیث متعلمات و طالبات رو حاضرین و خیند و مند و دیر مبارک محفل لی ولست قرآن شریف حافظان تیار شوید تسری او بین نظری خوشحالش الحمدلله او دا ناظری سم دیر ماشومان کثیر تعداد سر دا قرآن شریف ختم شد او دا بخاری شریف دا آخری کتاب دور حدیث عالمان شو انشاءاللہ العزیز اللہ لدین دا علم خدمت قبولیت سیوالی من دید دعا با برکت دی ممتن خدای عافیت را کیا صحت زبی ماری پر حصول خبری با حکم ختم دی ندی که دا سی تک رازی نعم ما شمان یا عوام کلب و پینه پیگی او سب آسان خبر را شمان دا سی آسان طرف تا بزوم و چونکه سبق هم دی دی جینا کو حق هم دی و دا علماء مویج دا ختم وشی نعم واس بتاو تکی گروس کو مخی الحمدلله دینی مدارس آقا داز خلق جوری علیکان و جنکیچ آقا دین بوحان و استازان بی داقا دارمون دیو بندم مقصدون چی دین استازان دیار که دین قرآن و سنت و فقه و احکامات و توی چی داقی دا پوی استعداد پا کراشی پوی خلق و داقی دا پوی دا پارسل پا نحو دا اول درجیم بی و دا مدرسی د دین استادان و استادان تیاری یو دویم دای چه اللہ والد خلق تیاری دکه دا قرآن شریف دوست دا اللہ پاک او دا حضور پاک سنت و طریقی جوگر دا با اللہ سر جوڑی و اللہ والد خلق تیاری که جدا سی خلقی چه پا خلیم اللہ وی دا اللہ دا دین بیانی دا اللہ دا کتاب حفظ ناظرہ ناری دا پارکم علوم دی چیزان پا که خب خدا تکرکه مبه حدیث و قرآن و ترجمه و تفسیر دا طول وی و دا طول اللہ سره سره ترین امون چالی دا امون دکان تا وزین چه سبزی علی سبزی دکان که با سبزی ملاویگی دا پوی دکان که پی ملاویگی او چه سو کپری علی کپرو دکان تا وزین نو که اللہ واره و دا اللہ مینه و دا اللہ رضا واره و اللہ والا خلق و سرکینه بودگان زنانه دی نیکان و بودگان و سرکینه چه او تی موتی اوی دا غیر نگزان سایدین او نسیت و دا پولی شودی که او زوانانی جنکه و نیکان و جنکو سرکینی او چه نیکی نتا تبا اللہ و علا خلق
دا جنه منی کی ان شاء الله ما شومان خپل ما شومان سره کی بچو ته یو خما شوم سره ګرځه چې ما دې دې هغه سره ده بچي به خراب ما شومان نه بچوي جنګي به دا ابا سو جنګونه بچوي او دا شان زره نه پور وکالا وای چې مونږ ته الله ملوش نو الله والا الله برای والا دعوت او تبلیغ تقوا دار عالمان تقوا دار زنانا هغوی سره دې خپل هم جنس صحبت اختیار کی والحمد لله مدرسو کې دغه الله والا د الله دین بیانیږي تاسو ګورئ سړی انتوشي موکي احادیث کې دا څه به وایي څه به وایي چې زدیم کې وایي دین به په خوله هم وایي قولا دین به په زړه کې هم راولی او یعنې قلبن او لاس او پښو باندې به هغه احکامات پوره کوي چې تاسو محکمه تقاضا ده دین دې ته نوې سره تقریر راکوه بس یو څه بل څه نوې دا وینا ځان کم کوم خلکو ته په خوله به یې هم وایم په عمل کې به یې راولم یقین به مې پرې وي دا ګانه بجانه اورېدل دا ماله ښه نه دي اورې به م نه په خوله به م وایي اورې به م نه زړه کې به م ته نفرت کړي او دا غوګونو بدکاری ده خدای پاک حسینه او بدکاری منع کړې ده بخاری شریف کې راځي تاسو به ویلي د سترګو بدکاری دا ده چې پردی خلکو ته ګوري پردی زنانه چې ستا ورسره نکاح په عمر کې کیدی شي هغې ته منع ګوري بالکل د سترګو بدکاری ده زنانه هم د سترګو حفاظت کوي سړی د سترګو د بدکاری نه به ځان ساتي دا غوګونه چې په موبایل کې د پردو ښځو یا خدای دا پردو سړو اوازونه اوري نه دا غوګونه بدکاری ده بچه با پرده خیلی سر با موبایل یا با تیلیویژن که بور یا خبری آوری کهی یا فون بانی یا بل سمانی دست و سر کهی داده چه به زنا شد چرا که سوچونه که این منصوبه جوری داده به زنا و بدکاری شد چه پا خو آقی تا ورزی چه آقا زیت آور شد آقی آقا اوی نم آقا زیت آن داده خو نم چه سنگ پا خوده به چه دا بنده نم پا عمل که باید نزان ساعتی دا تاس و فرد زیمواری ده مونگ ویچ الله و علا خلق روش نو دا خلی اولیاء الله دی خلی علم سر خطرناک سیزنم دیری کنه چه علم دی دیری گی حسد برای که دیری گی نو بیبا در زور اصلاح که چه حسد خو حرام دی وزا بچا تا بنیتی نکم کن دی بنو باس او تقوا بساتم دا تقواوی دا خلی احکامات برا کوری موز بیوا سی موز با کم سی کاروبار با کم سی معاملات با کم او تقوا دی د وجه الله سمانی کړی دا غوینه بزان ساتم به پردګی نه بزان ساتم به ساتره نه بزان ساتم به مازه نه بزان ساتم سود نه بزان ساتم دا څنګه کې چې سود آرام دی په خپل کو دا راس کې دی بچا تا هغه شان پیدا بچا تا کې نو الله په او بل دا چې پردې حق وکړه کوم زنانه د خاون حق وره کې دا که د خدای حکم تقوا دی د وجه د خدای حقوق او د بنده حقوق وره کې او ده گناهون ده زن ساتی که والا گناه ده و کلوی هم لکه ورود که مرض و روی مرض خلق زن ساتی کنه او کلوی مرض و ورود که مرض علاج که پریس که سوچ که کوشش که چلی لرش که سینگه بخشم سو خورم چه والا گناه و که سو کم لوی کنه استغفار توبه او ساره او خواهی که ادری که با پاسی و دسته نه چه خطر که اپروتی نکه یو زنانه نه گناه و شی بیل مازی و شی وخلت ده بلد تبصره و حسد غیبتون و شبانیت ده حسدی به وزی خبریم کهی به بس یا اللہ اخوه ده ما از دخط و نفاسم تا طرف تا درزم ستا جماعت صوفی هده ستا عظمت صوف بیانی اقا طرف تا بزم و ده سبق حاصلم ده غده چه اللہ پاک ده من اعمال سیکی دکه ده اعمال به طول تلیلی کی گره سبق کرازی و چه نیت تیخی با اعمال کی پردی حقونه پوره کړه د ګاونډي حق پوره کړه د پلار حق پوره کړه د مور حق پوره کړه د استاد حق پوره کړه دا څه د سارو خیال مونږ ساتي وا ساتي بیا به وتا چې وګو وتا چې دا څه نه چې وګو وایې اړي به هر څه کا چې نه چې ساتلې د سارو حق دی د مارغانو حق دی د ګاونډيانو حق دی د انسانانو حق دی پیریانو حق دی و سوتا با و دسمات نو چوه زکا سوتا داری فراک دی نارا منه که احادیث بنن و تا تو دا پیریان هم حق باید شوی دی زرده دی خپل دب سو حقون رو پورا کی او جا چارا پانی حق که گیا بو غر که برده از مکه دا خور گیره کرده دا انتقال و قسمه که برده خور مکر انتقال نکرده اجاره خوری ور بکی اجاره ورکه و اختیار نه ورکه نو خپل خور دا او خپل ترول دا
او دی بزنانو نخپل پتی او خپل میراث انتقال مو کی کری بے اغا خلی پا خپل بے اخلی چا خرسی خرسوری شی او دا داو زنانو حقونا ورکے بے گواندیانو حق امتق دین دے پردی حق مخورے پردی حق ورکے خولا ترولا او دا دوی نخص محر بی اسمک دی لکلی اغی اسمک کی اختیار نیشتی کری اغیر نو ورکے اکا ورکے آسے لاسے لکتا چا پہ احسان کے اخو داغی در پلا اخو داغی مو ناغی دور در یا ناغی مهر دی نو پرده حقا بلکل ما خوی نم نتو بو بسین اول زند و یو بین مورو در نو جن مو مبارامی پا پینزه جیرو با که بخپه و پا پینزه مدلی که بخوشاله پا پرده اسما کسو چه قبر مخرابی ها لک شان جن دی چه در خوری و در رسول در ازا دا علمه هم در مقصد دی چه دست خوری که نکی و لکان تیر شنن سوا در تکنو در ورده دا ټول امریکا او یورپ تاسو د خوځو نه مرتب وزور غواړي چې کوم ځای کې اسلامي حکومت راغی افغانستان کې هغه هوایي حقوق پېژن حقوق پېژن دا معنی چې بربنډ دی کې او بھائی بے حیا کې زمون خوځې خو خوځې نه دي شاملات دی چې دا خوځې ولې مورکه پسرې د مدرسو کې درنې جامې ولې چې چست ربړي جامې دی واچې چې سرمونې پورې نښتې او نیمه ښکارې نیمه انشاءالله دا ارمان به پوره نه شي چې دا مدرسې او دا تبلیغ وي دا دینی سوچوی او شیطانان بڑی دیگه او شیطانی خلق خودی خواب باتا دغی دیگه زی وزی دطلو داری تا دی خانون مانی اخشو داری سر یو کلی دا تلال مانی پا دور حدیث کی چی یو کم او یا تالیبات دیگه ختمی بخاری نو اسی سر سر پرستان و عمل یا افتا مکی نو یو ازو حیران شو مجدغال پالمان که ویدن تا دشی نکو سکول وشتانا طولی مدرسی دیگه خانان دیگه غریبانان دیگه بار ملکی دیگه دلتا در طول دوریان و مدرسو که داخلی دیگه یو مدرسه که دوانیم سوا آقا بلی که دری نیم سوا مولیان نمونه مدیر شو چند مختلف و علاقه مولیان دیده کراچه علماء دیده کستاسو مختصر دامن برکات نام الله سه و زمان ذاکر الله سه سه و رحمت سونا تقوی دار و پاکان دیر الحمدلله الله دی نورم حفاظتو کی اخلاص دی بکی پیدا کی نو آقا آر مدرسه که یو کم او یا جنکه با دور احلیس با یو کلاس در اینیم سوا با بود که توری توری مرکیه توری مرکیه در اوائید بابا برکه نواز سادر سادر که اخوه دخکاری بورا پتن دیدا سادر برک شد و تیلیویژن که دسوا بشن پینکونه چونی دی خو خوده پاک بس با خبول کارون خو پی یو دیر شکلمه که دیجی نکو مدرسی نمی والد سه بامی چی چاچینه سباق بامی والد سه بامی اوکدار تبلیغیان و اکثر بیجی نکو مدر سباق بین ناغی و جیلم او چاکوال قاضی مزار حسین سه لوی پیر مولوی عالم هلته له ولېږلې قاضي عبداللطیف صاحب جهلمې جهلم ته چاکوال د والد صاحب خط ورکړ 1980 کې او نیمونږ طالبان نو خط به یې ورکړ هغه جینۍ به عالمه شو نو دلته اوس پیښور نوې مدرسې شروع کړې سړی روغ یو مدرسه ما ته خدای نه مایو خو دا بې ستري ډېره شو د موبایل او ټلویژن سره نو خدای پای د جینکو مدرسې جوړې او ټول طالبان او طالبات یې په 5% امریکا پاکستان کې ودي مارو لا جنكه دا بسوفري اتعلمان دي ودا سبوفونا بدي بسوفري عليك روحي هم ولا خدي بعد كده دي دا كلامه ده هو ده وين نشي شابا انجينير شا انجينير ده ده وين ده دا كبشا كلا ايه كده كده جر آبي سر ده زر آت أفسد ده وين ده كده وين ده كده ده زميل عليه سبوف وين ده انجينير إن كده ده وين ده كده ده كده بروفيسور كده بيجي انجينير شو بيجي بروفيسور او بس مولیانو بسی لگه دیدی چه مدرسه که سبا خوری در جینه که جه سبا خوری سبا خوری دی داکتری و که انجینیری مو دی اما چند می فیصد داکترانی شوی انجینیرانی شوی ایگه آقی تا نمی چی دی مخوایا و دی دوی مطلب دا چی دی کورس بدل که کل و توی دا کتاب کم که سینس و چک سینس تکلر دی مون منون وادی سلمی و کس را به مدینه منواره که نست رو پا ریاض الجنت کی هندستانی اردوی بیره یا برا پنجابو و ته وی تاسو دا زړه کتابونه ګوره دا چې نه کېدا بخاری خود بخاری کتابونه دي دا ګوره په دې دا ورکل چاپ شوی اول ځل لیکل شي کې دي سابق په بار مخ کې ده کتاب په نړۍ په دې کې بل سابق په کال وی پندوس دا زړه کتابونه ګوره دا کړه خالص کومه ته او په دروازه سره مې ده تاسو وینئ دا ګوره له هغه سره دا خبر مبارک ده ته چا خوري دا کلمه ته چا خوري لا اله الا الله محمد رسول الله چې هغه زمونږ پیغمبر دی او دی راغلی دلته او دا مونځ دی وکړه مونځ تا ته چا خوړلی دی دا اذان تا ته چا ویلی دی دا تا د ارکان اسلام چا خوړې خو یو ملا یا نیک سړي به ملا نه زده کړي
دا تول دا سي او دا حج سر راغ دا حج دا چا خوري جا حج فرض دي او دا خبر خوري جا فرض کو دا جمعات کی روزي مبارک سره اعتراض کو دا سو بوڈا سره پری قتل نو دا سمو دا نه جا حج دا چا خوري ما وتوي جزا بس مون خپل کار پني ولي دا قرآن او حديث دا ټوټه قز دا کو نه نو ما وتوي چې ان کو خپل کار نه دی پریږه تاسو به څه کوئ څه کار مومن تاسو ته پریږدی که نه رمبې خو در نه شي جوړی لوار باندې وچ مولیا ته یې لواري جوړو که تر کاڼي مولیاتوب به در څوکې ټول کارونه ونه شي کېدی خو څوک به لواري څوک به تر کاڼي څوک به دین ښي نما دې مونږ عقیده او عمل دا زده کوو ښیو دغه کار تاسو ته پریږدی مونږ خو د خپل نه نیولی نه یي په خپله خطۍ نه شي نه مونږ ته ګوتې نیسي نو خپل نه شي ډاکټر کېدی نو دا جنکۍ به څه کوي جنکۍ نو دی جنکۍ به علم کوي که ډاکټري به کوي د ډاکټرو کې بیا خو سبق ته پاتې دی الا ماشاءالله نو د دې مدرسو دښمنان هم ډېر دی خو چې دې ایمان او تقوا باندې رمانې دا جنکۍ نه کوي ټولې پلاران به وژي رما جنکۍ سبق وو یو نسواري یو ټینالي یو دا او دغه چې سپي دا څه دي چارج او دغه نشا دې مو اجرما جوړ دې نه کوي دما زوی دې نه شي تاسو باندې خدای پاک ډېر کرم دی پدې اسلام دې شکر وباسه پدې مدرسې دې شکر وباسه دا علماء هم دې شکر وباسه چې خپل پاک دې کار نمبر باندې شړې او دا جنې کې دې شکر وباسه چې یو قدم باندې موږ له خدای نه یو کار عبادت راکې او دا جنې کې ولا پیغمبران په مسلمانانو ناشتي ناشتي وارثان دې دا ما خبرې نه دي دا خدای رسول خبرې دي عالمان وارثان د انبیاء او تقوا دار او تاسو خانانو وګړو کورونو دیر پیسو اگه تو مپس خیلی که دالا نواری ارسا بدر کی و تازو بڑیر زیاد احتیاط کروی چه سمر ایمان و تقوی دی جنکو که دیری و دی خلکو کی نو دا خلق و تاورت رازی و دا خلکو رسلمی نپیدا که و کتش مایلی او دین دا که نی دشمنان بم دیری که زمو کو والا پیسو والا بی دین دا غی دشمنان دیر دی مولی هم دشمنان دیر دی باطل خلق خوبی و محبت کون که بدی گرمه که تاسو او بدی زمیداره پرازو که او په تاسو سره روزګار ستاسو او پیر رازمي نو بس تاسو غواړئ نه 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 په کرم دی تاسو دا راته دا اورېدل نه قبول کی یا حدیث شریف وي مختصر شان با قول الله تعالی دا کتاب چا لیکل دی امام بخاری رحمت الله علیه دا ری شان دیم دا چې کوم باب دی او کوم حدیث دی د دې اول سره دا سلیکشن ترون او ربط وو وایي دریم دی که چه کم الفاظ دی و ناقی سمانا بو کو تشریح بو سرورم دا باب چه دا کم مسئله دا پاره خود دیشه یا رسم مسئله کهی او پیزم دا غباد علماء و صحابه و تابعین و بیان چه دا نمون راقلی سند و دوی او شپاکم چه کم حدیث راقلی سبحان الله و بحمده دا ذکر دا حدیث دا آخر که ولی رو رو نو دا سر اسپاک خبری وری وری و کمو بی خودی دی بلوی عظیم کتاب دی اصح الکتب بعد کتاب الباری از صحیح البخاری دا پا کتابونه که اصح ترین دی مجموعه حیثیت سری بعد دا دین اکلک احادیث و بنور کتابونه که براغر دی دا دین زیاد اصح و دا مجموعه حیثیت سری اوچت کتاب دی دا جکم عالم لیکلی دا وشانم دیر اوچت دی امام بخاری محمد ابن اسماعیل دیر پا مینه مانی دا کتاب لیکلی دا کتاب چه شروع کوه اینو مدینه منوار ریاض و جنت که شروع که دا بابونه و بیدا سکرده دا بیچه مکه مکن رمه که سو لیکل بی آخر که چه را جمکه و را وندو سپاکه و نداخلی دا بی مدینه منوار که لیکلی دی و شروع کرده و دا دیزه نو دیده که خاتمان کرده دی کتاب امام بخاری رحمت الله علیه تقریبا دوش بیتو کار عمر که وفات دی او نوې هزار لس کم یو لاک لس سره کم یو لاک کسانو دا غنه دا کتاب ویلې دی بیا دا غه شاګردان ډېر دي نو قبولیت دی له خدای پاک ډېر ورکړو ډېر تقوا سره ډېرې مینې سره دا کتاب لیکلی دی دا کتاب یې چې احادیث را جمع کړل نو حدیث به یې چې لیکل نو غسل به یې ورته وکړ لکه سړی یو کار کې اودس ورته وکړي غسل خو فرض نه اودس دا ډېر ادب په وجه کوه یو عقیده دی او کنه چې دې کې خدای برکت واچي نو غسل به ورته وکړو تقریبا نه زره حدیث دي مکرر او غیر مکرر نو نه زره ځلې ورته غسل کړی دی لکه سړی چې نوې جامې جمعې ته واچوي یا داسې اهتمام ډېر کوي عزت ډېر کوي او نه زره ځلې غسل
او چې حدیث به لیکل د دوه رکعت نفل به وکړ نو اتل زر رکعت نفل یو تکړه دي نور به څو نفل کړی دي څومره مصروف انسان او بیا او ورو دغه به وکړ روجې نیولې دي ولې په کالونو او دې کتاب چې ډېر احتیاط دی او شپږ لکه احادیث ور رایادي خو د دې چې کوم شرایط دی مجبوریت بي هغه شرط چې هغه راویانو هغه استادانو هغه استاد چې هغه شرط وي او هغه مرفوع احادیث چې حضور علیه السلام ته رسېدلي قال رسول الله فعلا رسول الله حضور دا ویلو دی کړو نو مرفوع احادیث بل دا متصل چې انخطاب پکې نه ای باندې طالبان بیگی راوی پکې نه اوردلی هغه راوی چې ښایي داسې داسې نو دا خپل کوشش ډېر زیات کړی یو مولوي صاحب د لاړه هغه سره یو حدیث و کور کې وروړه به هغه ته وي پس ته تښتېدلې ده پټي ته دلې چندن کړی ده بابا نو بار پټي دې هغه تښتېدل وهغې رانیوه وایي ښه هغه پټي ته ورغی هغه اس رانیوه دا جامن لمن یې ورته نیولې وه یا زلې ورته نیولو داسې چې کیان ده پکې که نه راسته هسې له خولې نه رانیول هسې اس رانږدې کېده چې دا بوتاړی دی دغه کرورو سره لمن ته لمن کې په سلو د لمن داسې زلې رونیوه د پېزوان نه هسې یې ټینګ کړ بندې وځې السلام علیکم وعلیکم هغه وعلیکم السلام ورحمت الله علیه څنګه راغلې وي بس راغلې وم ځم السلام علیکم وي نه ووایه دومره راځې که نه په ناشنا کس مېلمه څوک یې کېنس بس وینا حل وایده دی یو تاسو یو حدیث دوه د رسول الله سلام ما یو تانه دی واخله ما ما ته را رسیدل خو د بل استاد د تانه وره ما یې کسان کوم شي د اسانت او احتیاط مو او یقین مو نشي نو زه دایره په هغه یو وخت ما سره شته نه شو جوړ نه تا وینا ته نه سبب نه نه راغوس وی ولی وی تاری اصلا دو کور کرد لمن دی ودنی ولی وصل اگر پکی نو کلا کماشون تلاسن زیتاکی دو آرائش اللہ سیتشی دروغ ہو گرد آج تاپی والا او بے پکی تاپی نہیں نو دروغ ولی وی من داما کون تاری اصلا لگا چل والا کرو مصر زہرا پیلیو نکی او چل والا نو جاگا وی نما تیاد دیو وی نا واپس کلا بس وی نا کشتتی نکر دیر احتیاد اگردی کتاب دا پارا نو را حالیس وصل دیو یو ځل په کښې کې ناست وو پټوی روښکه کری واله کری غونډوله سمندر سیند کې چې د بل کلي ته یو مولوي صاحب جاته وم عالم دی چې هغه ته یو څه کتاب خو نو داسې یو خبره به راجمه کوله دا بیا جوړوم هغه دی چې لاړه کښتۍ کې چې ده کری روښکه یو بل ورته وکتل پټوی ته لکه موبایل واله بل سړی ته وګوري بچې کې ووی دی نو بس هغه چې راغې هغه دا پیسې وکتې هغه روټونه وکتل لکه پنځه زره روټې پنځه روټه دي سړی ته بدلېږي پنځه زره روپۍ دي یار لس روټه دي پچاس هزار شو ا پیسې باندې دا سیرو کې کدي ابو ساجر وا ا کلی مری ورکړ هغه لیک سات پسو دې نو زمانه او داسې سره په کورو کې شوی دی یا برون زیاړه دا یا سینګه دا او تم را پیسې دې پکې که چا ما نه روکه شو که چا سړي بارا مې راکې او کنه راکې نو زه تعالی شي هم ټول خلک غلو دې پیچو زما پیسې دې زما په ټوا یا دې نا خو بل زما دا لرو په اوس وو دې نشي مزاغل وی چاغل نه کوم مزاغل وی زبا تعالی شی والا د کشته هغه سن سر نه شروع را ده نه شروع را مطلب یو ده چې هغه سر سړي سر سر وای او فایزان ماسکر دی وای چې وی کده لوګ د پیسې غرو نو د چته تر نه دی شو ته د هر سړي په معنی وی او د چې پیشو دا غوغل دی اوس په باندې نام شوم بکو برونی که زه ډېر خبرې کوم منګه خو ما چې د زو کې به کما دې کنه دا ټول شو بس دا په خوځه غل مشهور شو دما په کتاب په سوق یقین وکي دا موري زه په داسې دی غلا و سره برا مرشو ما زه په ورته بلې چې نه دې شو دا سه په دې وګورم په خلل دې کیشته دا لا نو سره دا پیسو چې راغې دې دا واسکړې ما سره دې لا پټ کې کوس کړې پټ کې دې زو په کوم نه دې هغه صاحب ارزه ولا ولا ټول به دې مه خو سو سره رو نه وتل غلې کې نه څه بس نشته ما بس نشته چې کېنا زروس وو دغه لاندې دې شو چې موري سي ته مخ په یو سم از غلې ما ستاد شي ما کتل او ما برابر نه کو سو وخت دې ابا تو دې سکرا به سي مې مې سين ته وو زو لټه و دې دا ما نه بدل کړ و خپل وي بس ويا دې او دا سي کار په سي زما چې ما یې بد نه شم زو ټول کې شته غلې وې چې غلې چا چا ته وې چې زه نه خله به وې نو بزاو بد نه شم نو بزاو تهمت ده نه ما ځان ساتم وما چې د بدنام نشم د خدای د رسول خبر را جمع کوم بس هغه وی زه درسونه که دا خلک څنګه ښکلی خلک دی او زه څه کوم بس وی زما توبه ده او هغه سره یې عهد وکړ بیا د هغه شاګر شو عالم ته جوړ شو دوی
لوی استاد شو هر څه پرې خوراله ډېر ښکلې د دې کتاب ډېر بابرکت دی واده شوې د دې زیارت له 1993 کې تېرو ډېر زیات خوشحاله چې لاړو مې یو د ساده شانو لیکلی ده په حالات داسې 35 کیلومتره د بخارا نه خوادي خوښ دي دغه ډېر حالات دي بیا د کرامتونو خدای دومره عزت وای په شپه میشې د قبر نه خوشبو تلي خلک به راته د خوشبو خوره به وړه خلک په عوام خلک دوکاندارانو عوام میدا خو خلک شرک اخته شي کنه شرک به بدعت به شروع کړي خوره موري او طالبان هم تنګ شروع دانه به قبر مونږ جوړو بیا به سنده باندې بوره راوړو بیا به روړو بیا به رو هر سال قبر روا خوره به لږه لږه چاوړه هغوی خوشبو بوله بیا به علما او شاګردان یقین اصل یالله دا خوشبو ختم کړي د خلکو عقیده خرابه نه شي خبر پرستی شروع نه شي خبر پرستی شروع نه شي نو بس یا بدعت شروع نه شي بیا به غلو کړي په تعظیم کې کنه او داسې غیر الله نه مشکل ګشا ګڼي یا حاجت روی ګڼي یا داسې اما خدای دل عزت ورکړو قبر کې به څومره خوشبو وه بیا نغي په دعا سره یا خوشبو ختم شو بیا قبر پاتې شو خلکو به خوره به کمېده وګڼه نو ډېر بابرکته دی دا باب یې چې یاد کړی دی د ربط په اول سره داسې دی دلته دا حدیث د دغه دی نه د موازین القسط اليوم القيامة دا کتاب دا باب چې دی کتاب التوحید دی هغه سبق مخکې شو او اول کم کتاب الایمان نو شوروین ده ایمان نو کرا اقائلنا او ختمیم با توحید و با ایمان کرده چه سری جن با ایمانه نو که و توحیده نو که نو با اولم کتاب کتاب الایمان و آخریم نو کتاب ده دویم باب بد الوحی بد الوحی ایمان اول واحد ايمان متعلق على ذلك نقول لا اله الا الله تفهم امنوا بالله ورسوله لتوحيد كي بوحي كي اهم قبل الايمان ده لا غير باب بدء الوحي على العلوم ودي اخر كم من القران الشريف بيان كل القران الشريف ده لا خدي فاك صفاتي لا الله كلامي ده يوم صلاه ودي طالبان وسلام عليك اللي قولي لي یو ګمرا پر خپل د شیوا غیر قران شریف د خدای کتاب نه خدای خبرې نه دی خدای خبرې نه کړي نه در ازو نه کولا غزه نه مې او زمون د اهل سنت او جماعت او د ټول اهل حق او مذهبونو د علما او د ایمان دی چې قران شریف د الله پاک خبرې دی او دا د الله کلام دی د حضور علی السلام باندې نازل دی او باقی د تلاوت چې مونږ کوو او مونږ ذکر کوو مونږ درود شریف وایو مونږ کوو تلاوت و منزو اکول زمان عمل و عمل بتلیل کیگی و تلاوت مخلوق تی چیزا تلاوت کن بنا مخلوق نو مخلوق بتلیل کیگی تلاوت بتلیل کیگی یو آیت بار نمار سواب لان که صورتو بی لسو سپارو سوابو شو دا عمل دی کنو عمل بتلیل کیگی نو دا بی بعض مریان پیدا شو آگه قرآن پاک دا مخلوق ندی دا خودی صفت دی او دا تلاوت چې کوم دا هم د خدای صفت دی نو امام بخاری په دې خپل مولانا رب کې چې ډېر دغه مکه وي دا تلاوت زمون اول دی زما خبره زما عمل دی که زه غیبت کوم که زه تلاوت کوم که زه ګنده خبرې کوم که صفا خبرې کوم څو په ګناهونو کې لیکلي کې څه یو په نیکۍ کې ګناهونو تله بله ده او د نیکۍ تله بله ده دا به تلل کېږي او مخلوق دا تلل د مخلوقیت نښه ده مخلوق والله خلقکم وما تعملون نو دلته آخر کې دا قرآن بحث کړی دی نو دا هم وحی ده نو وحی په افسر مناسبت راغی او اول حدیث دی انما الاعمال بالنیات تاسو به ویني تعلیمات چې تاسو نیت سیږي نو عمل کې اول نیت وي نو دا ابتد مبدا شو او دا دغه شو د خدای حکم نیت اول حکم راغی بے جہائی دغه پکې راځي جون پکې راځي عمل چې د حضور علیه السلام په طریقو مطابق دلته تاسو کتاب و صلات هم ذکر کړو موږ عمل دی تبه رمبر د خیرت او فوج زکات او جا حج جهاد اخر تر رسول دا ټول اعمال دي دا عمل کې چې راغلي دي حیات را دي اعمال خو بده تا د خور دي او حیات چې پکې را دي پنیا سره دي چې سړی جهاد کوي خنیا مدرسه چلی په خنیا چا سره ډوډۍ لګي مړي کوټ په خنیا په بدل نه جنازه رضا په بدل نه نه په خنیا چې جنازه مسلمان حق ته زنده باندې چې مال راغلي او راښو او مال نه راځي نه بدل دا الله لپاره جنازه کریم دا الله لپاره مړی کوټ ډوړې لګیم دا الله لپاره په خلکو سلام کوي دا الله لپاره په الحمدلله ان تشو کې رحمك الله او دا وای دا الله لپاره په اخلاق ټول اعمال ول الله لپاره او دا
نیت بتا دوسی کے نیت صرف عمال پہ حیات رش اور دا عمال عمال لے اور کنیت دی جہاد بارم ثواب نشتا کنیت دی پہ سخاوت سخاوت کے لئے جماعت اخر سخی سے بوئی اب صلاح خان حاتم فیلت ہوئی جہاد کم جماعت اخر ترزن ہوئی و بعد اعمال کے حیات نشتا دیکھ ظاہرا اعمال کو باطنن نری تو باطن ضرور سوچ ہم سم کا ضرور سوچ ہم سم کے اگر ایمان سرے سرے سوچ سمیگی لمن پا اللہ ایمان دے نزد کدا جنازہ کم کدا مڑی روڑے دے کم کدا تبلیغ کار کم کدا جہاد کم کدا سخاوت کم کدا مدرسہ جوڑم کدا غریبانہ مصرے خو کم ایک دا اللہ رفا اللہ اخلاص والا اگر قبلین تصیل یا دیمار کرو چا عمال مسیش تو دنیا کی جو عمل اعتباری و حیات پکرا دی پنیت سرنیت محق کر اور آخرت کے بعد اخوا عمل پتہ لے گی چی پتہ لے کے درونی اللہ زمان عمل درانے کی کلو بے وکلی وہ بچاوی لیو زلی آبا تم را درانی چی تاکول گناہون بس بک شو دا با درانش دا حدیث کشتن یو کلمہ با تم را درانے کی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو انہ محمد عبدو و رسول اولو کی چپ بلی دلشوی لگا کارفار کی موالا چپ اولو کی دی ابھی طاقت چپ جگاڑے ہو در چپ در کی یا در اسپتال رسید نو دا با اولو کی شان چپی او جدل اکی کی نی اور بھولو اللہ گناہون او بیس کش اخلاص و بگریوی و اللہ و دا کلمہ قدر خیل نو اعمال و پچی چاہ تلے ترمش و اعمال درونی دا قبول لی اور چا عمل وزن و پکنی ولا نقیم لهم یوم القیامت وزن نو پا آخر کی دا وزن دا عمال و روح اور دا آخرت باب میں ذکر کرے بخاری کی آخرت بارے کی دا قیامت نو دا قیامت باب ہم بکر قیامت آخر کی دی نو دا باب آخر کرو دا صبور باب خو اللہ تعالی وانا دو الموازین القشت لیوم القیامت من بکیگ دو او با لگو تلی دا انصاف ہوں لیوم القیامہ لحساب یوم القیامہ حساب کتاب بکی گی لزرع عمال ظاہری عمال بعد طول حساب کتاب را روان دی فتب علتا لگی من یتون سمکے اللہ از من یتون سمکے ارسل دخلی در زال پارو کر دی دی سر بکامیابی کو نا علاج ہم اور وقت بسوش کرن یا اللہ کدی عمل کے زمان دا غیر اللہ نیتی زمان توبہ دا نو بس نا قیمت بیان دنو پر نا قیمت بیان پر جسم نم را گئے دریم دا خورا باشو دریم دی الفاظ را گورا را راو بسروی او غنور خبر دا غنمون بیان مر پر اشباب قول اللہ تعالی خا مسئلہ سے ذکر کی مسئلہ ذکر کی کہ وزن دا عمال و حق دی وفای و فرقہ در شرس کو مشتا با خبر اشتا معتزلہ و دوی و گمراہ پر قلم او حضور علیہ السلام پر حدیث پاک کی بیر و زمان امت با دری او یا دلی کی یو دل بدو زخت زی جنت زی او دو یا دل بدو زخت زی نو صحابو زن کا پوستو اوی خون جات مالی و کم دل بجنت زی وی زمان پا سنت پا سوک روانی و زمان صحابو پا سوک روانی دا خلق با دا بجنت زی ایت اہل سنت والجماعت دا طول صلور وارا مذہبا دا زوائر کلک عالمان اہل حق دا طول پا دیکی رازی دا گمراہ فرقی دو یا فرقی سو علماوی پورشیوی دی او سوی پورا ندی خوروانی دی اکثر علماوی پورشیوی دی او نوی فرقی جی پیدا کی کو مدق نا خبر رای لی او نوی دا قادیانی نا رب لام کی دی او دا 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 جو بری دی نا رد دو یا ندی دا سی دی دا معتزله پکی دی دو لس بیلی دی خواری جو پینزن لس بیلی دی شیاغان و درش بیلی دی مرجع پینزر دلی دی مشبہ پینزر ڈیلی دی او یو پکی جبریہ دا دری ڈیلی دی نو دولس ڈیلی او پینزر ڈیلی او دا پینزر او پینزر او بلی پینزر او دری جی او زیکن دا دین تقریباً دو دیرش کنش یگان دو دیرش او پینزر لس او دولس معتزلہ او اگا پینزر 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 چنوری او زیکن دری تفصیل اخبر کتابون دی نو دا دین دو او یا ڈیلی جوڑی دی نو دل دا معتزلو گوی قرآن شریف دا خودے پا کلام ندے اللہ خبری نکے نو دا بیوی آدم دیکھ خبری دیدی بے علماء دا دی جواب ویم دا خبر اکولا لگر گنانگار دا پارا سفارش نشتا دری ما خبر دا کولا پوری صورت نشتا سرور ما خبر دا کولا عذاب قبر نوی تعویلات پر پکی کولا پینزا ما خبر دا دا حوز کوسر نمان دیر خبری دی ایو خبر دا چی گنانگار بنا بخلی کی بس دے سر کو گناہگر بٹول کافر شد قرآن شریف کہہ دیتا اللہ یا فی رسول و جمیع خدای پر رحم سر بطول بے سر طول جو نامنا معاف کئی رضی حق اور کو بے بھائی اللہ توبہ دے جسونا بے فوڑا لیو
ستانا فرمانی میں کرو اللہ نے ہو جانے پر دے ہم اور کہ معاف کر دی کہ خدا پاک انشاءاللہ اذا اللہ کو خیر لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا دنیا نہ کافر لا شدے نہ بخلے گئے مجھے مسلمان لا شدہ ایمان دیر بے دولت دی مجھے ایمان سلم خاتمہ لشی انشاءاللہ اس نے تو بہت کل بکر دی تو بہت رفضے رحم دی کرم دی چی سوی اخوئی کی باسی بکنے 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 گناہ لیو کہ سلمہ لیو کہ تب چھتا موبائل لیو تو میں نے پس میں توبہ رہا پس دو ادام نے بورا یا اللہ خواہشات پس بنا زب احکامات پس بنا زب احکامات پس استر کے تارا کرے وگنہ تارا کرے زب احسان اس کے مارا سم بچی سنید انشاءاللہ خود بخیر کی دو خود یوم قدم ہم تا اعمال دیوی اعمال دیتا لیتی کیوی اعمال کو بس آراز دی سبی منزو کتر ایک بیسی گوا چی ما بھی سبحان اللہ و بحمد سبحان اللہ دا بتلے کسی گیا دا باوا و کلی نو بتا دا بلا خوب دا گر دے دے دا بسی گیا تلے کیا چھو دے نمان دے ہم دا چھو خودے پا سلکاندار نے چھے لما نو بڑا بتلی اس کا مند و روجی و ذکر بتلی و گناہوں نے بتلی خودے دا بار سمالی مجھے دی تعلیم کو میں تلاوت کرے دے دے حفظ کرے دا قالی دے دا مدرسی خدمت کرے دے دے گناہ کرے سلمہ جو رکڑے اللہ تمالیوں نے اسو دکاندار کرنے چھ دڑے چھ دنوں مالیوں نہیں دی اور دڑے تاری ہے خودے تمالیوں دی مددہ سے بس وام برکی دا دے وی دی کوئی داری جواب نہیں دے عمل تلے اس کو عرض تلے لکی گی دا زگاڑی گروانی حرکت عرض دے تلے لکی گی تبا بیماری دا عرض دے چھ سمدہ دے عرض دے تلے لکی گی سودوں کبر سنگ تلے لکی گی خواہ باران تلے لکی گی مطیز باران دے ہوا تلے لکی گی ہوا جائے پر پندوس کون روا چاہت ریش ہوا چاہ پفا تلے لیش پسا خدا سے سیر دا سر رو دا دو سنو رہ کارا کی گی خدا تلے لکی گی بلدہ خدا پاچی ویدہ تلے مان اور پا قرآن شریف کر دی اور پا حدیث ویدہ مطلب اس سنے تو پا قرآن حدیث مانے کر دی اقلی خبر رو پاسے بازے قرآن شریف اقل و تعبید شرع کر دی نقل نقل و تعبید اقل و تعبید نقل دی حاکم بگی ٹھیک دا بازے خبر اقل نے لیوی دا چا اقل و ترسی کی دا چا منس دی اقل و ترسی رندائی ترازنے کول دی کلیر بادشان او دی کلیر خرق خرق شیر دی لیوی تر قوا دی زمانے کے سر سید احمد خان او دا ملگری دا آئین بازے خبر بگر آگر لیا جماعت المسلمین نغیر مقلدین و دلی دی ندیم آغا خبر آغا دی کشتر دور کی چاکے لے گی چاکے لے رہی او دا نور جوڑا دا دار امام بخاری مدی مانے رکھ کی چاہ قرآن شریف اللہ کلام لین اللہ خبر دی اللہ خبر میں تلی لکی خوشتی تلاوت کے اس کا عمل لی دا بتلی لکی گی نسلی مانی دا بار بھی دیو بدا بھی خلق عورت کی چاہ قرآن و حدیث کو ادھا بات اس پیش کر یو آیات داری بگو اللہ سمی سفاری سور انبیاء عمل تلی لکی گی وانا دوئی موازین انقسط اليوم القیامة من بولے گو موازین موازین جمع دا بیسان دا او صوفی موازین جمع دا موزون دا لکا مفاعل جمع دا مفول دا راجح قول اول دا کدا دا میزان بیوتا دا تلی بریری کلی گی راجح قول دا جتل ایو دا خوڑی را بانا دا خی تلی که دو چابلی دی کاغی باکی نیش دا چه گورا تلی او دی فاکر دی یو چابلی که با دی گیمی خی طرف دا او بس طرف دا با دی سنیمانی که دلی رسکر کو بدکاری دی کردی دا کو آبادی تلی که مون دو دا سونے ایک عمال بدی تلی که نو دا بدی تلی که واچو بشی وانا دوئی موازین او مون بولے گو واتلی دیر یو پا کبی را پا کتلی نسیقا دا جنرال تعظیمت او تقیمت قس دا انصاف تلی دی قس تی که واندی بیان که دا قس مزدر دی صفت دا جمع برد آل یوم القیامة لام پا مانا دا فیلی فی یوم القیامة یا لام اجید دی حساب یوم القیامة دا حساب دا قیام الاولی اجی یوم القیام وانا بعد بری آدم اعمال دا انسان و قولم دا ما تو تاسو تا او دی جنکو تم سبق دا چعمال کیک کے خبری ہو کے منز برد دا خموز کے کنکے چو وعدہ لرش دا خد مون نکی سی نکو نکو پالش کری کنک او اگر لک وہی پالش رو بے اوزاو دست بس تو امید اس تو بسی ہے مجھے اگر جرور جو تر اخبیر منظور دی بجرو جی نے اوپر ہی مازیگا رکھو ناس دے مون دے قدا کر موس خوب ماف نہیں دے وعدے پر چھے مولے وشی مولیا رو نمجا بایا رشی اور کہ مولے رہتے کہ خدا مون نہ کی ویزا اس کو بھوک رو سوسی لے کی مولے وہ پروتی کی کہ مخلے بخیر کی جلسہ نے مون دو کہ میں جلسہ چلاوا ویشے مون مر اس کو کرے اور مون مولے دے مون دو کہ ویدہ مون زے نا در رولے زے ہو بجرو جی درے ہو رہے اوپر لے اور خیرات پس رسمی لپزارو کے اولارے پیدا مزل جو اور مون نشے کوری دا شیطان امر سو سرید اخوزه دا احکاماتونا اری دا وردات بخاری وی تعلیمات و سبق موی خواه مال و اقوال فکر خبر امسامی
عملم سم چې خدای او رسول په کوم خوشحالي یا خامل او چای په خپګي او به ماده خپګي کړه امانه کې مزګداري به په به بار لګي چې نړۍ جامې جوړې یا راحتل تنګي یا بورخانه بسره یا مخته یا خلق ته ګورې ټول به د مالې دا په ټول تللې کې هم سړوت هم خود وکړه نه زمونږ لپاره سبق دی چې ځان سم کې اوس خو سبق هم وایي اوس به ته ډېر عملونه نه زده کړه خو او بد دې وپېژنده نور هم ګوره سبق خایا اور ورانا گریوان بے گورا چما سونا مرنا فکر سونا بعد خود کری الحمدللہ و یا خدا فضل ہو یہ کہ سلیمان علیہ السلام یا تخت بسوک رو دے بین قیس تخت رو با یا خزا و و یا من کی بادشاہ و یا تخت بسوک یا تعریف پا قیس بے رو عالم ہو بس یا رب کی در زمکہ کے رو دے نکس کا سنا سٹیج بس زمکہ کے دن در آگر ہو بمان نور آگر دن در رو دو دے نوی جنگا مشرف مقبولی در بوٹی بے لاسے کن نہیں کیا ہے موقع موقعی رکھ ہو جیسے بھی حالہ من فضل ربی اور ہے سلیمان علیہ السلام ادھا اللہ فضل پیزدہ سوا قسام پیناس کی علماء و سنان و سنان زب دیرو ادا شاہ کا کابل دوراتا و شام کا بطم کابل ما ندی دے پورے نو دا دا غبو دا اوی حالا دا دا خدا فضل یعنی سے اسم نیمان تون آئیدی دا سنے کی ملاشن زم ملے میرا اللہ فضل سے مدرسہ کے کینو رو دیر خدا و برقین بسری سبب بنوئی دیکھ از ماسا کمان نیا اللہ شکر دیچ تعلیم دیکھم شکر دیچ ملا دیکھم شکر تبلیغ میں وقور کو شکر دیچ آمی میں سمی دستونی میں جینا کول دوریان رو کچی دی نیر دا اللہ پاک شکر باسی او چی بناو کے حصہ استغفر اللہ وائی سو بنا شوی و نور بدا گو با پدین اب بغیر ورکا وحمتی دی اعمال تک کے اعمال اما دیگر زن سر سوچ کو اشپکی اعمال دے انسان بطل لکی و قول ام دے خبر انو خبر کم احتیاط ہوکے یوزن دا بطل لکی گی ناقص پکراو امام بخاری دا لغت و عاشق انو دے و قصیزی وقال مجاہد دا استاد دے استادان استاد دے مفسر دے اگوی القسطاس قد عدو دے رومیہ قسطاس مانا عدل دے انصاب پر رومیہ جو بکی نا یو بل آیات کرد من دل سر مسی بارکی وزنو بالقسطاس المستقیم لازو بطلہ برابر معنی طول کبیت دا طول ان دیر گران کار دی دی یو تلی لی یو جاک ورکی پیری گران چلا گا جاک ورکی دا دوم آو وقت دیشی گران جاک ساری بس تالی توی پورا دا وافی او تالیمان خوڑی دو پا که تالیمان چا وقت خواه دیگا نا نا قصاب لی مخت پنج سو دو پیتی دا دیر وقت خراکا چا پیسی دی ورکی ما دا دیر چل پای روکی نو نسکو نو آغا تلے چیزے و تعلیف پیسی مخ کے ورکی سالے گئے نہیں ہیں او دے استاد جی بکم دینے در کم دا چاڑو ہوڑے تیری دا سے تعلیف دا سے کہا تعلیف دے پشاپ توسی مستر کے تیشاڑو میں دیکھڑی وردے ہوئی مان مستر کو باسی دا تعلیف دا سے پشای ہو جاٹ کو ہوئی لرش نو بے مخ کے دشن تو دے زینا یری ہی گنا چھ سونے ہوئی چاڑو بتا خولی چاہتا چاڑو ہی دو کے لوگا خراک ہے زدو بے چاہتا پریکنگ نا نا سرگو خدا سے ہو چپرو دا چاڑو دا دا پٹ پشان دے گنی پٹ آبا پری کے ہوتے ہوئے مخ کے رہا تھا دونا تاکان کے مارا پردی سے تجھے خود خلق مشتا پاک سا آتا دونا پورا پردی جی کہو نجاس مجھے رسول انتا بے اوبو رسول نہیں کہ دا پانڈے پانڈے ایک یہ وزن مشی مری میں نے آبا کو دور کی چالا کل آبا پچے پاس دی شاہ ہوگا انور رسول آبا کی رچ مور کا مخ او خوئی تعلیم دا مور رتا پدی مخ بائی رابان دی کہ بل مالا روان دی کہ دس سب آخر کم دی کہ کم دا مخ آبا کے لوگا دی کہ خود مل مانو تا بسا تو پانڈے او اڈو کے مالی کا دونا خود آخر مکم سر دوگی ورکا بھی کو پوچھ جگوا خانتا دیا خوار کا کہتا شدو کی وقت اثر رہتے ہیں مطالبان دیر پا پس چاڑا وقتی پیسی ہوتا مخ کے مہین دیا ہوتا ہے وہ خراکا چاگر پل جائے ملکی ورو رما کو پیسی برا پر در کنگر پر وہ خراکا کل دکان در روش فاقود اس کو کدا سی گیر کیچے سن دشی میرے بے وزن والدہ وزن مسئلہ لیر سر تارا دا دوکی با آخرت اختیاری تھی کہ وقال مجاہد مجاہد سی وقت اسلاس ہوئی اتھلا برابر طول برابر کرے پر دے حق موخا زمکا پورا ناپ کا او پا پیسی پورا ورکا پٹھے ہم ورکا چھتے ہم دے خورے دے علا عدو عدل دوی بر رومی رومی نے امریزے پشان جب آیا پران شریف کے اوپینزر چی کی زنور رجے پر آگری دی نا سیوی لے کہ سابون منگم سابون ہوئے عربی کم سابون تنور چھ روڑے پی مغی تنور عربی کم تنور ہوئے فارق تنور خوردو کم ہوتا تنور ہوئے دا مشترک الفاظ وفاظ الفاظ پر کرتے دبرا تیش نور اندازہ دے دی اندہ جب اکثر عربی دی یا دا شریک الفاظ دی نور جواب نشتا و وقال و قس کو نا قس کیا دی نا قس شی دی قصد یا قصدو ذرا باب دی قس لقاب زیر دی قس کوئی انصاف کا
واقصد شيرا المصدر المقصد مصدر المقصد المقصد صيغه مفاعيل ده فاعل باب ديك اللي اشكال مقصد افعال باب افساد مقصد ما انا مقصد عادي ديك اللي وصالي تقصه مجرد ثلاثي او ده صيغه مفاعيل كده مزيد ولا من عري جواب ده اجل مصدر قسط مصدر المصدر دي ده مقصد مصدر إفساد ده وإفساد كيف حسب ده زوائل سر قسط جوشو ده مصدر المصدر دي يا باعتبار ده من شو ما ده ده روخو لقاء سين توي مصدر المقصد مصدر ده مقصد فأخبر ده قصد يقصدوه كي كم اسم فاعل دي أبا معنى ده زائل مصدر دي أو قصد يقصدوه كي مزيد تجول كي أقصد يقصد مقصد أنه ده بيبا معنى ده عادل ده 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 قسط عدل دوي اسم فاعل ده قبل راوست مصدر هو هو العادل عادل ده القرآن شريك ويلين لله رب المقصدين عادلين وأما القاصد أرجح قد بعض الأغي اسم فاعل ومعنى ده زالم أجيب شيء غدا قصد يقصد أم قسوي عدل ده قسوي ظلم فم ده ده أزداد ونشوف لك قرأوي كهور ده وقرأوي هيس عدم كهور دوي ونا لا ازداد ولا دي وجه مصدر ده اسم فاعل مجرد انه كان بمعنى ده ظالم او شد مزيد انه كان بمعنى ده منصف او عادل سلدي لك يا دينون يا دينون جد عدل لك الانصاف ده ويا دينون سيغة جد عدول لك من ظلم ده وخروج ده ويغنى غير عدل ده دا ستات سيغة ده وصا علمان ويه قسمي براكة كده بل براكة وخلي ظلم ده ظالم جائري او چې خپل برخه خور له ورکې ښځې له خپل مهر ورکې په ارام خلکو له خپله ځمکه ورکې نو دا انصاف شو نو قسط وایي برخې ته چې د بل برخه خپل ظالم وي او چې چا له خپله برخه او خپل حق ورکې دا عادل وي کوم جج چې خپل حقدار ته حق ورکې فیصله کې عادل جج بادشاه ښه سړی دی او چې پردی خوري نو خلک به د ظالم وایي ناقص برخې ته وایي په تشکیل باندې خلی سیزونه وي که باقي اوسیزونه قسط مثل کے معنی کے دوارا معنی مانی ہو رہی ہے بس وہ وہ جائر جائر دا دا حدیث و رکوع بھی قارا حدثن احمد بن اشکا دا دا استاد دے آخری استاد آگا کے دا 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 حدیث آخر کے دا نوری دا دے دا حدیث تدریز ہے کہ بخاری کشتا تدریز دعوات کے بشتا بخل دے کے بشتا دل دم دے فاقی دا اور استاد آنا رو دے آخری استاد احمد بن اشکا و دا کوفی دی اجو دا کوفی بریاد دی صرف افرادی دا کوفی دی نو احمد بن اشکا قال حتى سلام دابل ام استاذ استاذ محمد بن فضيل عن عمار بن القعقاع عن ابي زرع ابي زرع تابعي لابو هريره الشاكرتي لا دوما لوي عالم ولوزي تلاعب شرطا مدرسي وطالبان ورمان شاكرتان استاذ تلاعبين استاذ شاكرتان دي ايدي وصحابيين يشتمون بفول مالقرم جبيني وقصر ايدي لنمونا مديني بس كمزور بدنم كمزور دني نو الله لما فيوكي وطالبان لازل وطالب رانا لين او ما سفر ګران او راشان پر هغه بوته نه هغه د چټاو وي خدا علي او دار خبر او دار او سلام او غلي نه وخت کارو باندې کړو نه وی چې نه احمد نه سره راځي چې نه سبي ګا دې وځي دا مو چې څه ده که تاسو نه سي جلسه نو هغه شپه هغه مجلس عالمانه مجلس نه وخت پورو چې دې کو دا یو څه درې بجې نه خو دې دا به شان انتظار کې نه ستو خو به نو کې جنې نه یو دې دې کو دا وایي انا جنه ودی چې ته دې زمون یو استاد دی راغل دا ما یم نه تاسو مو اصلې مو ګرب شو دی هغه دې نه ست مولې نو استاد استاد مولې جنه مو چې ته دې تعالی کو مو مو دې نه ته مولې نه دې استاد مولې دې په کار شو دی دې خدای دا وی جنه دې کله مو استاد دی یو نه که حدیث یاد دې نو ته دې طلاق سره طلاق شو وڅو دا په جوړه شو مو څه په پته کو دا طلاق ته وته شیطانی نفس یې کنه تیز شي تلاخو کو کو سکر دی دیکھ یو لاک احادیث و دیاد نی نو اولوی مولا دی یعنی اتر مولا ندی نو تدری تلاق اسا تلاق شو خود زوی کی دیش یاد و تنینا مولا رو برک بشو خود اچی تلاق شو بیر کن زندگی تبا شو دین شن تبا ایچ خواه بس خود هم پجرا جو خواهرم جی دی خواه خواه سی کرو و دی لان اول ردی دیم بی جما دو دیر لر لارم نمی نکر بسان اسا بی اسا خوصه شیا کرد نافا شیا سیوری نا ما طلاق و جدا خود دریز داری که بکن تست و کلی لگی بکست نا را خواهرم جرد خودم جرد خوب بار نا دواو لخکور او را مروان شد تباو بار باش سال و دا تسیادی که دیشی یادی که دیشی یادی تعلیب کنم ما دوستاستا بدن سال وقتی اگر کلی دا بیل آده چند سیر دیگا
او ات سال معده چه مو سدریگی جمع تکین از چه مو دو شو اشتاگی رو دا موریس را گوزورا دا عالم اگه تا وردیدی شو بیگا تاو سر ناس کنم از بودی خوند دیکلو خنو چه تا دیدن یو زلو نو بیا چه خزم دا بشنو مانا غلطی و شو دکتیش شما خزم سخار و خرا مانا و سر آده خزم دیکن کون کی جمع نماز ما ولی تری طلاق آرکوی که یو دا کهانی سیاد دیتا تری طلاق ہے استاد با تری مبارک شخد طلاق آنه نا ما دا یو دا احادیث دیات یاد دی ستا سیاد دی لکا الحمد قل هو چه بل برسی دا سلی آنوی سا خد بے خیال کرلی بے پور طلاق خد ریش مولیس مولیس لما تا عمر رو قسم بے قلو غائبانا قیمت و خنم فارو خل ہوئی ما خد بے خد شون دا عالم دی انا بی حریر رضی اللہ ابو حریر وریش تو کار بیا دې شو کار کې مسلمان شو دې کې خبر موقع باندې دا د یمن دې نو ټول مې میمونه دې او دا پلان نو مې سوحر دې دا نو عبد الرحمن دې یا عبد الله دې مشهور راځي دا چې عبد الرحمن دې سوحر دا تر بیدی شریف کې ودل اشاره ده چې سلور سلوی خدمونه دې که پینزه سلوی دې دې نو نه دې دې اخوارم دې نو نه بدیر دې نو دې نو نه عجیبه خواه دې دا ابو حریر نو نه دې دا کل عالم دې نو دا دوت ابو هريره ولا بلاي وورك شان بيشو هغه ساته يو نو دا ما دي ما شو كان ترى وقت يا چا بيشو خو هي نور وسه کي چا به وونه کي وي کي ولا پور کي سار به وچ گړي سوروني به ودان تر پوتا ما دو به به سره کو يو کي نو شان وو نو دا وته يا ابو هريره يا ابو نور عليه السلام پس يو زال گړي نو چا ما باش تا يو نو دوی چې سبا دی ورته ما کومه خبره کي چا حديث دي اته نا ما دروازه ورته ما دروازه ما دي ما نو لگا دا ساتو دے والد نا علام دے لوگو آگا ورخ بھی لگا رائے پشن سوری بھی نا آگا وگو کی دا سفا آج اختی کی دا سا خیر اولا گو لدا پیشو چی دلان دے رازی خیر اولا گئی دا خیر دے اولا گو رولا گو لسوری تنگ و رو بطا حضور علیہ السلام تناس و پین و کو غارا شوی کتو یا آبا حضوری را یا دا پیشو نانو پلا را دے نا بو حضوری را یا پیشو ساتنا یا دا بل دو حضور دا قولی اگا لفظو جی تاریوانو دے مقصد نمنا وردی پرچک یا دی و دبیتی ارش عبد الرحمن بن صخر دې نوم دې ابو هريره دې دغه نور په هغه واده وا سعید بن مسیب باندې چې هغه سید التابعین دې په اړه به اعتبار سړي ابو هريره مدینه منوره کې خاص په جنۃ البقیع کې مقابل مالی نه ده بل ده رسول شه او خاص دې مخاف دې هغه نور علی کتب مدې نه لګې نه نه ما غدا سي مالی مې کې نه پورا او خاص دې بل ده انا عايشي دې د جنازه او پرته کړو بیا یو درې نشته پس دې وفات شو انا ابي هريره بن لابير زياد احاديث بن زهر صلو صلو دري او يا احاديث در نقل ورد بدري كتاب ثم نبي طالبان وابا دخل بصوت عياني بمريا من كشكي ناس تيجي مولي سيد ودا سيجي في السيد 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 ودا سيجي مدیر شاگردان یو تا او طالبان و دوی داتا تا دور سبب سنگ یاد دی ویر ما نی دکان کو نمی زمیداری کو نیچه تا مزدوری با موقع گیا و مخام سمی یاد لگی چکر او پیسی نمی نو بس ما شکو را سبق بینو دری نیم کاری کنی دیر سبق بیده دی شکو را بنا سبق بیم دا جو حضور علیہ السلام تا بیوی زمان حد سبق یدی گی ویدا ساتر بیر که ساتر بیر که سی پکتم شوف پر سدم بکوی سی کلمات اوی رو ما دیو سینی بولو مگا سینی بولو مگا و ما نصیبو بعد او شهر قطو الا اسنان وما خبر من الشكل على رجلا ما انا خبري ما يريد وتقوى ما ملازمت استاذ سليم وحضور عليه السلام سري ده قد بقى جواب بدي فيني انا ابي اريد ان شاء الله تعالى انه شبيته من يوش شبيته يجري يوش وفات يزيد ده دور مراح دوه وروي زالمان ده قوات له وشا بالعليكا ما خدير باك ساتلك انا ابي اريد ان شاء الله تعالى قال ديوي قال النبي صلى الله عليه وسلم عليه السلام فرمائي لي كلمتان حبيبتان وكلمين حبيبتان أن لا تبير كران دي إلا الرحمن الرحمن ذات الرحمن لا نقول يا رحمد إجبال بور تقول لدوما صواب تركي شكر نومس حبيبتان على اللسان أساني لما جبباني شكرا تغير فقير شعبوني لكران دي وإلا أساني دي إيه زميل أغاني ويش نو أساني دي لا ترغيب شو خذيتا فقير دي نو ويقا نفقير أو حبيبتان أساني دي سړی خیر مې خیرات مې را ډېر نه غواړي چې قرآن دی ویلو مې یاد وي چې ګورګانې مې شي دې ټیم مې شي دې ګان مریان امیان ټول سړی دا باندې چې په پیپی دې وزن به کمی وزن دې دې درو دې لا پاپ سره مناسبت راي تر دې میزان شته قرآن نه ثابت شو راي خپل دې دې وز وز مې اومه ده حق
او دا یو حدیث نه کار شو چې میزان نشته او ته نشته الله پاک هم ته دا ولاړی جبرئیل علیه السلام په دې آدم علیه السلام هم ولاړی او اسرائیل علیه السلام په سب سب شان ولاړ دی جبرئیل علیه السلام اته دې جنه مفتی اعظم هم ولاړی دا عمل د قران او سنت سره برابر دی په دې وزن دی دا بل کم برابر نه دی ختم یا په کې نه غلطه کوریا کاری و نو دا په نه وکړا مولوی سره ولا پاتې کله ته کو جبال مشین کې دې فقایو ظالم مولا او کافر تقدیر او وصل شو شاو پدار پکې شوشا شوشا پاره ده بلې دمو یو عمل نه کړی چې سکل راځي پکې سقيله تا سکل په اعتبار د اخلاص سره ایمان سره راځي چې یقین دی وي سقيله تا نه درنه نه په میدان پته ده سر په لحاظ سره ما ثاني نه په لحاظ سره علي سره څنګه ګران دي کې پکې نشته که تاسو ګورئ پر په حال کې پکې نشته ګران او د سر په لحاظ سره ثاني په پکې نشته نه په لحاظ سره ثاني نه دی پکې نشته د قرات لحاظ سره ثاني دی بعد د اخرت طالبان د اخرت چې اپری ځانې کړي یو قاری سه په جمعه کې نشته نو البته جمعه ته ول چې هغه یې وروه واه پکې و ما اوس پیرای په ما جمعه ته ورنه نو ساسو دې کې کوم جمعه ته ورنه نو او خلک ورنه نو دې اصل یو دغه کې تاسو چې واره نشي وی ورودي چې هغه وروه واه پکې راټو واه دا قاری سه د دې په تکې کوي مده پدې کې اوس پیرای اس په وره درانه دې شنو دی او ته کړه کې دا کړه په وته دا دې کې په شې دي په دې کې وکړه په کومه وقاله په دغه ځای سره به خامه خو دا سپې ته وي کور شه نو دې وته په کړه شه په کلو کې شو کې نه په تاري وته وي دا او خیرت نه غندې هغه سپې ته وي او ریشا خاص کې قلقله او دې غټه وایې په دې باندې شو شو نه کول ډېر وخت وایي اته چې وی وی اور چلے درځي دا هغه اس کې وړي یو قاری سے وہ شاد یا رشتہ نو عاشق پمسالی دا ہوئی شاد شتا اگو دے اس تا جشتا خودو بیٹی کو خونشتا وہ دے ہی کتا غلط کے دا ہوتا دے مالے نادا نکتا خیر دے نادا دے دا ہوتا دا نو میں مزل آگوان شو شاد شتا لی کوئی دارا کم کرے گا چشی کے چی دے دا دے سری کرا دے دا مالے نادا دا خیر دے دا سی دا آتاری وہ دے مخی دوزان دا راشا شاد وصلی وہ دے تبی قاری سے وہ دا سی شاد ماں سر نیشتا دے چی کم یارے دا دې ټیم بیا دې کې څه دې خیرات نشته آسان بغیر معمولی جنیم ویل شي سبحان الله تاسو ویل شي کنه شي ویل چا قرآن ویل او کړي ویل شي وای سبحان الله و بحمده سبحان الله د خدای نوم کې ډیر برکت دی یا حدا حشی بده کې ویش چا سر زرو وی واړو ګناونه کړه سمندر د زغم لري سمندر دې ویل دنیا نو یا چا رب دې روچنه دا ټول به معاف شي شکر نو واسه چې په دنیا کې خدای معاف کوي الله تاسو له موږ ته توفیق راکړي چې دا ذکر کلام شامل وي پټي ته د تصویر اواز سل درې وي سبحان الله و بحمده سبحان یو ګډه ګل ګډه سره ګنټه ګنټه پر دې کوي انګو دې سنگلا تاسو نو که څه په خپل ورځي تفسیر په کې تفسیر پوری شو حسنه پوری شو یو بل سره کینی پوری شو ځکه نشه عالمان با حدیثی کری تا ذکر حدیث روڑو کہ کم طالبات و دورو پرا یہ دا اللہ یاد نئے رہی دا اللہ عظمت تبلیغ کسو نا عظمت دے اللہ دم خالق دے مالک دے دا اللہ صفتو لے پورا خلا بانے بایا نئے رکھوئی ار وقت دا اللہ عظمت وائے خدا بایا دا اللہ عظمت دا ذکر حدیث روڑو دا طالبے دا مجلس دا سدی لیکن دا جنت ذکر جنت آخر کے جفر خبر اتری ہو مدا بابا سبحان سبحانك الله واخر سبحانك اللهم وتحيه في السلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله بي بجنتك مدا طالب ده دور الحديث نه طول حديث ده علماء الناس دي مولانا سيف الرحمن صلى الله عليه وسلم كان نور ترى دي طول ده بقى ده كل ده خبر معلوم دي ده طالب ده سي لك جنت ده حرام فرشتي ايش ده دي خبر بس طالبان دا طالبه دا دور حدیث خوش اون بدی استازی کئی خدای استادانی کئی او علم دیتی خور کئی نو دی با اوسو اللہ سر ملور متعلق لیک دیر کئی چا اللہ سر تعلق دا شیطان نو بچ کی ہو شیطانی خلق نو بچ کی کئی سل دا اللہ عظمت او بڑائی بایانی اق خلق و سر اکی نی او پا خپل اموائی انشاءاللہ پا خلق اوائی عظمت او بکوشی دا ذکر من دی سو در پاک زاکرین جو کہ سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم نا طول اول کلمتان حبیبتان نا طول مقتدان مصود دری و صفات و سر و سبحان اللہ و عند خبر دی دا راجح ترکیب دی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ لا ختم قبول کی دا مجلس و غیر روان دی و علمہ طول پاتی دی
الله باندې څومره علما راغلي دي، دا څومره دا انتظامي خدمت یې کړی دی، دا څوک ښودنه کوي د دې درس معنا کو، کوم استادان دي درې شپږ استادان دي او درې د بنینو معنا کو استادان دي معلمات، الله یې د ټولو استادان او استاد زنانو نارینو حافظ او ناصر شي، او دا جنکې چې کومې دورې وکړو چې حفظ وکړو ورام سره او تیم سره د دې خدای دې موږ تړلې ده دي، د دې مدرسې څو خدمت کوي یا الله دا خدمات یې قبول کړي، کومې زنانو راغلي دي کمی دوریانو کی نکیم سبب کوئی یا اللہ درشتو مسئلے حل کی رزق در طول ریر کی دینداری و تقوی من گو دی کرا و دی روکی جا خدای دی من بانی رحمو کی خدای حرمین شریفین مدینہ منورا نموز دا پارا حق مری دا پارا کلو کی اسلامی حکومت دا افغانستان مضبوط کی او دنیا و تسلیم دو دا یا اللہ غالا کیری ام مخالفین و تنکون کی و اعتراض کون کی خدای پاک داری کلی سمی کی شکا کی خدای یا اللہ تسمی کی من کمزوری ہوں اور الحمد للہ سپر پاور ادوار ختم ہے پاکستان خود دن شکر ہوا سی خود وی امریکم ختم کر رہا روس مجھے ختم شکر سپر پاور دے ختم دے سپر پاور شکر ہوا سا مو قرزون تا جولے خدای رکھو دے دی دا جولے دے خدای وش لی کم وزیر خدانہ جے قرز غوری اللہ دے خلے بانے خارج رہو دی خپل پیٹرول دے خلق و روخی خپل پیلا خپل سندونم سن خپل سندون اسلام بوارسک کی سونا خوری غرون دی ارسشتا خشا ارسشتا خودی نا آل دی خرس باره دی کمیشن فاره اللہ رو دا هدایت کی نا طول خلق پریشان دی مریان دا ارسن خبری هدایت ساته مریان رو دا زنانم مسئله وی سب ہوئے کور مسئله خلق میتا وی مور میدا زیتا بر میدا زیتا مریان دا سو خلق دنے کی دا جمعاتا نا اللہ بایل زنانو جن دن خوری کی دا نارینو حیاء و پردو بورقان اور بنان تو مدرسی اور بنین و خدای دے چوڑی کامیابی کے مرکز میں تبلیغ دے خدای پاک رہنا پوری دنیا تا پورا کہ مندے دے خوخ البصر خدای وابستہ لری شیطان و نفس و خواہشات بس خدای من مروزی رحمان بس اللہ بس اللہ پیغمبر اور مسلمانان خیر خواہ کی مندا دخل کو حقونا بورا کو بردی حقونا ورک اور دخل کو حقونا بورا کو دا جینا کہ دے خدای تا پواداری کی عالماتی لکی معلماتی استادانی لکی ورونا دے خلے دے دے استادان و دے دور آباد ساتھی تو دے مدرسی ضرورت دے رکھ برو